راځو بسم الله الرحمن الرحیم و نن موږ تاسو ته د فرمولونو انسټول طریقه څنګه موږ تاسو فرمول لیکو څنګه موږ تاسو هغه ډاټا ورکو ارګومنټ څنګه ورکو پر دې باندې خبرې کوو مخکې موږ تاسو درسره هدف ریویل دی هومینیم ان شاء الله خلاص کړی دی نو اوس راځو صرف د فرمولې انسټول طریقه موږ کوو څنګه موږ تاسو فرمولا لیکو معمولا ګورې په ایکسل کې چې تاسو هر وخت فرمولا شروع کوئ د فرمولې هدف دا دی فرمولا خپل تعریفو موږ کله چې یو څوک قیمتونه یو ځای کېږي او یو نوی قیمت په لاس راوړي د فرمولا ول کېږي یا پر یو ډاټا باندې پروسس اجرا کول د پروسس څخه وروسته چې یو نوی قیمت مرته په لاس راکړي چې ول کېږي فرمولا ول کېږي معمول کې یو فرمولې وهر فرمولې چې بیا غمدار کوم مثال لري د مثال په ډول سره زلته دولس لرم اول د پنځه لس لرم وړاندې وړاندې سره جمع کوم نو موږ تاسو دغه شی زده کو هر وخت فرمولا شروع کو په کومه مسه شروع کو مساوي مساوي لمه چې کله ولیکل و زه دغه دولس او دغه پنځه لس سره جمع کوم نو دولس انتخابم د جمع علامه مې زده د مثبت علامه دا ښه کاجم بیا پنځه لس انتخابوم کله چې دواړه انتخاب کړي انټر وهم نو ماته رزلټ پلاس راکړي چې 27 دی جواب څه سو او وشت اوس نو دا د اصل سو او دا د وجزونه دي د ایکسل یو خاصیت دا دی هر وخت د فرمولې په جز کې تاسو تغیرات راولې په اصل کې اتوماتیک تغیرات راځي که هر وخت تاسو د فرمولې په جز کې تغیرات راولې په اصل کې سره کوم راځي تغیرات اتوماتیک راځي اوس نو یو خبر بل راغله رامنستم تاسو چې کله مثال بډول دوا اتونه درې اتونه سره جمع کوم په کوي بل ملي ور باندې راکوي دا کم قیمت تاسو ته انتخابوي د ارګومنټس وای چې شورته وای دته ارګومنټس اول خو تاسو خپل په انګلیسي کې دا لغت ځای ارګیو ارګیو بحث کول ته وای دا چا واړه دی چې بار کې تاسو بحث کوي ته ارګیو ویل کیږي اوس نه ارګومنټ په دې معنی چې تاسو عادت باندې فرمولې چې راکوي هغه ارګومنټ وای نو تاسو راځي دا ارګومنټس دا کم کوي چې ورته خپل انتخابوي د لیبل کې سیو په ایکسل کې ارګومنټس ما ورته انتخاب کړ په کم سر کې لیکل سیو دي په اچ نسل کې لیکل سیو دي او داغه تر څنګه داس داس هم کولای شي چې په خپل خاصه مرته ولیکې زه تم چې اچ نه څه من پک 50 اچ نه څه من پک 50 نو دا ارګومنت ما خپل ورته ولیکل او دا ارګومنت ولته لیکل شوی دی نو جواب ماته راکې ته من پښ پاړس ځکه چې څلور دې څه چې 50 من پک سو کې دي پاړس اوس نو خبر دا ده 50 زه تغیر ولای سم اوس دلته په سل کې نه تغیرېږي نه تغیرېږي چیرته تغیرې په سل کې مړه لیکل ځکه په فارمولې کې د ځان ورته ولیکل نو هغه چې به ته تغیرې بیرته هغه فارمولې انتخابات په فارمولا بار کې برازي ورته وا چې دا 50 نه دي دا لاس دي بیا به اته ایډیټ کړي خو کچیر ته د فارمولې هغه جزونه د لیور دي انتخاب کړي نو صرف راځي ډایرکټ په ماغه سل کې ورته انتخابات مثال په ډول سلويشت چې موږ ته انتخاب کړي سلويشت جمع ولس د 50 50 څخه چې لاس من پکې ده 50 دا ټول فارمولا په دې شکل سره تجربه کیږي نو معمولا د مختلف ایټمونو لپاره تاسو کوڅه په دې شکل سره فارمولې اجرا کوي د مثال په ډول زما څو شانې نسم مزازم د ایټم نوم لیکم پرایس دا غا نرخ لیکم اماونت دا غا نزل لیکم او غواړم چې ټوټلې مله کو ټوټلې څوک کیږي تر ځان د مثال په ډول سره کیبورډ مې ولیکم دا غا رقم راځم ترته چې ماوس رانی سم بل لازم یو اس بي فلاش رانی سم دا غا رقم بل یو سی پی یو رانی سم بل یو هارد ډیسک رانی سم دا ځین شان رانی سم ورته هم د کیبورډ نرخ 250 افغانی د ماوس نرخ 300 افغانی د اس بي فلاش نرخ 350 د سی پی یو نرخ 1800 او د هارد ډیسک نرخ 2500 دا نرخونه مو لیکل ورته هم چې د کیبورډ دوانه غواړم ماوس دوانه فلاشونه هم دوانه سی پی یو دانه او هارد ډیسک درې نه اوس نه غواړم اماونت او د دې بار سره ضرب کړم د ضرب د پر امه غا طریقه لیکو مساوي لیکم ورته امه چې 250 انتخابوم د ضرب د پر د ستوري لم لیکو کمال مالکو ستوري هم دا ضرب ک پر څوکي په دوا کې اوس نو دا غا دوه ګوري مشکل نه ورته لیکو دا پامنې د 10 دار کوم لیکي چې دا اس کار وکړي چې 250 راوخله ضرب ک په څوکي په دوا کې نو دا غا 250 جواب تاسو سیره باسي خو دا غا اصل چې د دوه دونه مندګی نه کوي ځکه ارګومنټس مشکل ورته لیکل دي نو ځکه د دې دواړو حاصل را باسم نو زما ساوی لیکم ورته هم چې فرایس راوخله ضرب ک په څوکي په دوا کې نو اصل ماته راوستل څو 50 اوس دا د دوه دونه مندګی کوي کچیر مثال موږ خپل تر کا کړو کچیر بیا د دې جز تغیریږي اصل کې به هیڅ وخت تغیرات نه راځي هغه بل تر کا کوم ښکار کړو کوم ارګومنټس خپل ورته لیکلی وای او اوس ما د دې دواړو په انتخاب کړو زه اوس په جز کې تغیرات راولم په اصل کې اتوماتیک تغیر راځي اوس نو خبره بل ده کله چې موږ په زرها وایټم زولرو نو زه به د هر وخت په داس پرمنا لیکم داس سنزمن کار دی نو موږ لیست مټول لیکلی دی نو پر لیست کې د یو ائټم د پاره چې موږ دا فارمولا اجرا کړ هغه نور خو یو ډول فارمولا ده نو صرف د کوینج نه سپور د کوینج باندې د وکتور کلر ډبل تور رنگ واخستې نو کلیک ور باندې سم را کښومې نو د فارمولا هغه نور ټول به اوتوماتیک سره ځي اوتوماتیک سره ځربې نو د ونیم زره په درې کې زر کې د 1500 نظر شپږ سو په یو کې زر به د نظر شپږ سو
دا غټول بس دا غسل بدیک ضربې مات اصل بدیځه کې لیکي یعنی یو لیست چهار څونه ولید یو بل مثال باندې کوم و اترن و پچلور یو پنځه دو دار کوم نو زیات ایتم نو زبردست انتخاب کوم چې به وښکم غواړم چې ټول پلاس کې ضرب کوم نو دیم پلاس کې ضرب ما بلم پلاس کې ضرب نو دلاس بس دا غسل راکاش کوم ترڅو کافی سي نو سره زم د اوسل د پازې اجرا کوم مساوي او تم چې داسل ضرب د دیسل نو اوسل خو ما اجرا کوي چې لاس و د اویا اوس د بل د پر کزداس پرملای اجرا کوم بیا مساوي لاس ضرب اته نو اتیا دا کزدا هر مده پلاس پرملای اجرا کوم کزدا ایتم نو زب ضرب پرملای لیکم نو ډیر کار دی نو لیس خو ما د ټول منظم یو ډول دی نو صرف دا غو پرنچ اجرا کول را کښومې پر د ټول لیس باندې د ټول د پر بندار کم اجرا سي هم دا غد بر وخت بده کی بزر کی هم دا غد راخلی پدې کی ضربې نو لاس وا بیا لاس تلور سلویش یو لاس لاس دو لاس شل نو غټول پدې کی اوتوماتیک ته پکې ضربې یو ضرب ملنه هر مل چې وی غټول داس پدې شکل اجرا کوي نو پر لیس باندې عملی اجرا کول دا غره کم پر ساده قیمتونه باندې پم د شکل عملی اجرا کول سي ډایرکټ بس اگر ته واس هغه پتاست بو کې ته جامع کې منفي کار عملی تاسو اجرا کوي اوس دغه عملی چې دی تقسیم د پر سلاش علامه لرو هر وخت تاسو تقسیم یو ځای اجرا کوي نو کمال عملی کې د سلاش علامه لیکي نو سلاش علامه ولیکي او د ضرب د پر خو دستور علامه او دغه رقم د منفي د پر خپل د منفي علامه د جمع د پر د کمال علامه د جمع علامه او د توان د پر هم ول ملرو په شفټ اف شپاش کیستا دا غدا سلوډ ویکتور غو نسلی د توان وای نو دا ټول عملی تاسو لري کولای د مثال په ډول تقسیم کوم زبل دوه دونه ولیکم 50 دلته به دوه ولیکم غواړم چې 50 تقسیم پر دوه کم نو مساوي لیکم کتا سو ګور ډایرکټ پر موس باندې سو انتخاب کې 50 تقسیم د سلاش علامه لیکم بیا دوه نو تاسو به جواب درک 50 تقسیم پر دوه باندې څو کیږي 25 اوبیا تاسو دار کم کوي نو تاسو غواړم سره ځای وکم نو مساوي لیکم 50 په کم سل کې لیکل سوي دي پکې څلور سل کې لیکل سوي دي نو ازم ورته وایم چې کې څلور سل ډایرکټ لیکلایم سین ډایرکټ دغه انتخاب کې یعنی دا غن سل په انتخاب ولو سره یا د سل د نیم د لیکل سره تاسو پر سل انتخاب کې فارمولا کې استعمال کې نو سل ما ورته ویل کې چې کې څلور د ستوري علامه ضرب ده بیا غواړم چې ضرب کم په سل کې په ال څلور نو اصل مز ډایرکټ اوس دوا پنځوس کې ضرب کې دایسو سل ځنه من پکوم ورته وایم ته داس وخت د کې څلور څخه منفي کړه څو منفي کړه ال څلور منفي کړه نو دا پنځوس څخه دوا منفي کړه دایسو اته څلور دا غره کم جمع کوم ورته وایم چې کې څلور جمع ال څلور نو جواب ورته وایسته د پنځوس او غواړم پتوانې پورته کړه پنځوس پتوان د دوا د پنځوس پنځوس دایسو څو راځي پنځوس پنځوس سل راځي پنځوس سل پنځوس پتوان خو نه درکم نو ځم ورته وایم چې کې څلور د توان علامه مالکو په کم توان باندې پورته کم ال څلور ال څلور کې چهار څلور کې باغ توان لیکل پورته کی نو په ځوس په توان د دو دوا څو کې دا 2000 او 1500 اوس نو ګوري دا ټول پر نتا سي جراح کړي دا صرف په اصل اصل په جس کې هر تغیر راولي په ټول اصلونو کې ما تغیر راځي نو 50 تقسیم پر یو دای 50 50 ضرب یو دای 50 50 څخه یو من پک دای نه پیڅل وشت او جو پر جمع کې دای یو 50 کې په یو تان پورته کې دای څو دای 50 دا غره کم کښ پاش ولیکم نو شپاش 50 تقسیم پر شپاش باندې د 18 درې او ضرب شپاش د درې سره او من پښ شپاش څلور سره بش مثبت شپاش پر 50 او کچیر مثال دغه کوم پتوان به پورته کو پتوان دوه نو غټه د جوړی شي د پتلونو په بجن کې راځي نو دا د توان او د ټول د پرم داس پرملی تاسو کول ساده پرملی تاسو اجرا کول دا خبر مز دکړه اوس ګورې د مثال بډاو ز غواړم چې یو څان از پیسې پر ځنمن پکم د مثال بډاو ورته وایم چې بده هر وکی شل شل افغانۍ د مثال بډاو ټکس مالیا نو مالیا ځنمن پکم نو اوس مالیا ټول جوړ دی نو سانه کار ټکس پر جوړوم مساوي لیکم ورته وایم چې دا غټ ټوټل سل څخه من پک مالیا د 50 شل افغانۍ ته مالیا کلی اصل افغانۍ مالیا کلی دی نیمه دې لیکلې زورتا ما چې د دې څخه چې مالیا جلا کې مالیا څو ده شل ده نو ټکس جلاس بر څوکې څلور ساعت ده نو سم شل جلا کوم نو راکښو مې نو د دې څخه دایره وسم مالیا جلا کړو نو سره ازمر اخیری نرخ څو څو څلور ساعت ده 340 وسو نظر 15 ساعت ده وزر څلور ساعت ده شل شل مڅ پکې ځنه منفي مکړه ټکس مالیا مزنه منفي کړه نو په دې طریقه باندې تاسو پر سي مختلف عملی اجرا کې جامع منفي تقسیم پر ولس باندې پر هر یو باندې تاسو اجرا کولای شئ او دا خبر محمد زده کړل چې ارګومنټس یا دا سل کې کوم ادا تاسو کاروي په خپل ورته لیکلای سي او یا همدار کم کولای سي چې د لوی ورته انتخاب کوي خو ته پیر دا کم په خپل ورته لیکلی هر وخت به پرمله کې مرتغیر د خپل پرمله کې په چنجز راول او کم چې دلته لیکلی ونه بیا کا سل کې په جس کم تغیر راځي په پرمله کې اوتوماتیک ما تغیر راځي نو په دې طریقه باندې تاسو دا غزنه ساده پرمله دلته په یولس باندې پرمله چې په دې شکل تاسو پرسه پرمله باندې پرمله اجرا کوي او دا غزنه غزنه مهم پرمله مهم ذکر لې نوري پرمله هم لرو چې هغه په انشاءالله بیا موږ وروسته وایو چې عموما پرمله بیا پر دوه ډول پر څو ډول دي پر دوه ډول دي بیلټ ان پرمله دی او بل مینول فارمولې دی یا یوزر ډیفاین فارمولې هم ورته وایي
بلتين فارمولي په اکسل کې خپل جوړ شوی تر اوسه موږ نه دی ویلي اوس چې موږ کم کار کوو ټوله مینوال فارمولي یا دته یوزر ډیفاین فارمولي هم وایي یوزر ډیفاین معنی چې یوزر په خپل جوړي دا فارمولي تاسو خپل جوړوي یا تقسیم کوي یا من پکوي یا چې کوي تاسو خپل کوي ان شاء الله موږ تاسو بیا بلتين فارمولي پر روان درسونه کې بیا سره مخامخ کیږو او دا وایي نو اوس موږ د فارمولي اجرا کول میتد زاسو د فارمولي د اجرا کول طریقه مزه څنګه زه یو ساده سرجامه من پې تقسیم او یاداسي او بل عمل سبا کوم باندې اجرا کوم نور به ان شاء الله به مخکې موږ تاسو نور درسونه ته ادامه ورکړو.